دنده تر ورسې ملګری مکمل دي ته تازه بهترین زړه مخلیق ونه بای خال روغلې زندګۍ زده کور اختیار سره زندګۍ زده او نورماله دو سره شار را روانه السلام علیکم ملګری چیرې وای تاسو وای تاسو در سره روان دي لکانه دانته ته یې زه دو اینه ملګری زرا دي کی سره مې دو څه څه را دي هغه سره شار والا همکار ته یو ټکو په لاس ته دي نه تیار زرا یې کی دغه په دې دي شام دي ولجر دي دي وانا دي دي سلام دې خدای دې ملنګ دي شهید دي دي شهید دي دي ملګری مکمل دي ته تازه بهترین زړه مخلیق ونه بای خال روغلې
ملګری ډنډ نه رولې دلته یو ډېر ګړندای زراعت دی مقتدا صاحب زراعت دی دته د اوده پر رولې دا د جدو کې نه نو سره بیا درې می ملګری اس ډنډ نه رولې دلې د پکې سیمه ته رولې ملګری و چې دلته به لګ دا ماو کې به بینې لګ نشتا به و کې ان خشاره وندای ملګری په خدمت کړای خطه زاده خشاره Thank you.
غلطه.